بسم الله الرحمن الرحيم د هاسپټل سافټویر د ریسپشن بخش په دوهم لیکچر کې به مونږه داس دا کو چې څنګه کولای شو مونږه یو پیشنټ د ريجستریشن کاپی کلیک فار ایگزامپل دا ريجستر د مونږ سره پاتې لسم ايدي باندې ريجستر د ډبل کلیک دلته راشو کاپی باندې وکلیک کوو په دې کې مونږ سره اولډ ريجستر وکلیک کوو بیا به سلیپ کاپی کلیک کوو نو ته به مونږ سره دا غي کاپی راشي کاپی ورت پرنٹ شي دا موږ سره د پیشنٹ د دا کاپی شي د رجسٹر کاپی شي دلته موږ او تاسو چې کومه کاپی ویلې واغه کاپی د دیوه چې موږ ته د دې د معایناتو کاپی وخای نو په دې آپشن کې به د معایناتو او د ټولو بخښونو کاپی خي او دلته به چې دلته موږ ته د رجسٹریشن کاپی خي اوس دا غي نو ورسته موږ سره په بل آپشن کې د بخش د ریسپشن ایډیټ کار دی یا ایډیټ دا سی چی ریفر اوس دا پیشنٹ موږ یو ډاکټر ته ریګره دی ډاکټر صاحب نو راغاته کوي شو چې دا بل ډاکټر ته وي ګوښته با شوی یا بل څه دا ریفر کیږي د دې لپاره به بل ډاکټر انتخابو هغه نه بعد بل ترازو په ایډیټ بایو باندې کلیک کوو بیا به اوکی کلیک کوو نو که اوس موږ په کاپی باندې بیرته دې ته کاپی ورکو اولډ ریجستر کلیک کوو نو ډاکټر به دې چینج شوی کاپی باندې کلیک کوو دا به هغه بل ډاکټر ته ریفر شي دې نه چې کوم فیس اخیستل شوی یا هغه به هغه بل ډاکټر ته لاړ شي یعنې په دغه پروسه باندې به دا کار کوي دوهم دا دی چې موږ سره دلته سرچ هم کیدای شي دا دا ټیبونه دي دا خو د رجسٹریشن خبره ده که یو نوم اشتباه شوی یا پلار نوم اشتباه شوی یا ډاکټر اشتباه شوی دلته موږ ایډیټ وو یعنی ایډیټ دا به ایډیټ شي انفارمیشن دا نوم هم پکې ایډیټ شو ار شي نو که موږ دلته اوس راشو د نن ورځې پیشنټ یا اوورآل پیشنټ کلیک کو دا چینجز راغله دلته نو اوس که موږ چېرته غواړو چې سرچ کړو په دې کې نو موږ په نیم هم سرچ کوی شو احمد خو هغه احمد راته وښایه چې د کوم د پلار نوم څه شی دی د کوم د پلار نوم محمود دی نو موږ بلته محمود وکړو که چېرته موږ په ټیلیفون نمبر باندې هم غواړو نو دومره ورسره خپله لیکل شوی دی نور به تاسو لیکئ سرچ به کلیک کوئ په دې ټیلیفون نمبر چې څومره وي هغه ټول موږ ته ښایي که اوورآل کلیک کړو ټول مریضان به راته ښایي مکمل چې څومره دی دلته موږ سره هر مریض باندې چې موږ ډبل کلیک کوو دا د ټرانزیکشن دپاره تیاریږي څه شی ورته انټر کوو سرجری اوس سرجری دلته نه انټر کیږي وایي یو ځل فیس انټر که خدا سرجری موږ په 15,000 وکړه انټر په دې 15,000 روپو کې 1000 روپۍ کنسلټیشن ته لاړې 1000 روپۍ انستیزیلوګ ته لاړې او 1000 روپۍ ریفر ته لاړې نو کله چې موږ په کالکولیټ کلیک کړو دلته موږ سره پاتې شي 2,000 د 15,000 نه دا 1000 روپۍ د خپل برخه واخیسته دي کسانو ریفر او انستیزی ټولو باقی چې کوم پیسې پاتې دي دا د ډاکټر سره سلویخ فیصد د ډاکټر کیږي بیا به په کالکولیټ باندې کلیک کړو د ډاکټر پیسې هم ته پاتې شوې 9,200 شفاخانې ته پاتې شوې نو کله چې ریسیو باندې کلیک کړو موږ د عملیات کار داسې شکل باندې کوی شو چې یعنی د دې ته فیصدي هر ډاکټر ته ورکولی شو چې یعنی مطلب 15,000 ټول د عملیات نیول شوی دی که هر ډاکټر ته فیصدي ورکړل شوه او نیټ اماؤنټ شفاخانې ته 9,200 روپۍ په دې عملیات کې پاتې شوې نو دا به دلته موږ سره ښایي که موږ د دې رپورټ اوس ګورو چې څومره کار شوی دی مثال اوس دا عملیات موږ راړو په دې ځای کې موږ ته به دې عملیات کې په رپورټ کې د ټولو ډاکټر صاحبانو پیسې منفي کیږي او د شفاخانې اماؤنټ به ښایي دا عملیات دی په دې عملیات کې 15,000 نیول شوی دی 4,800 ډاکټر ته تللي 9,200 چې دی شفاخانې ته ریسیو شوي نو دې کې موږ ته ښایي هغه نور کالمونه هم دلته په دې کې شته دی هغه ایډ شوي دي هغه موږ په دې کې پیدا کړو که موږ د همدې ډاکټر صاحب اوس ګورو د معصوم جان رپورټ ګورو نو موږ سره به د دې د هغه عملیات پیسې خپله دلته معلومیږي چې د دې ډاکټر موږ سره ټوټل کار ټوټل بزنس شفخانې ته 15,000 کړی 4,800 د دې خپله فیصدي کیږي چې کم دی ته د عملیات یې کړی دی او فیصدي ورکړل شوی دی دلته ځینې بلونو فارمټونه دي که موږ چېرته رجسٹریشن غواړو اوس یو نوی رجسٹریشن کوو جان خان دی ډاکټر صاحب ته دی ډاکټر صاحب فیس څومره 2,300 دی فیس دی موږ ډبل سایډ کې دا پرنټ کوو نو که په 7 پرنټ کلیک کړو دا به دې فارمټ کی په A4 نیمه واره کمانی به نیم به یو سیټ ته نیم بل شي که چیرته موږ دلته انتخاب کو د کمپنی فارمټ نو دا به بیا د انشورنس کمپنی پیشنټ کم کمپنی ده اوس که موږ دلته ووایو دا د انشورنس کمپنی د ګلوبل انشورنس ده نو څه کار به کیږي دا کار به کیږي چې دلته به د دې خپل پرایس لیست راځي ځکه خالی دی څه نشته او دلته چې دی دلته به دې ته خپل فارمټ کې رجسٹریشن کی
نو کوس د انشورنس کمپنی والے کلائنٹ آئی ڈی بائی ڈیفالٹ یو اخلی او فیس د دینه صفر ال تسټ شوی ز کل تو د دمر عزیز کدی انیشیټ کو دلته د ایڈیټ اجازه نه لري کچیر ته منګل بخش دندان ته دا سافټ ویئر فالو دندان اوس دا مریض دی دا انتخاب شو غاخونو بخش ته لاړو نو دلته په ډینټل ته راځو په غاخونو کې کم بخش کې کار وکړو په انډوډینټیک کې په انډوډینټیک کې څه وکړه غاخونه یې ډک کړه غاخونه یې په څه شي ډک کړه ډاکټر غاخونه یې په جی ایس سی مان ډک کړه یا په لایټ کیور مان ډک کړه نو د کومې کمپنۍ مربوط کېږي دا راځي کم کم غاخو یو دا غاخو یو دا غاخو یو دا غاخو او یو دا غاخو نو چې کله سیف موږ کلیک کړو دلته دې پوزیشن خپله جوړیږي چې سیف کلیک کړو د دې د څلورو غاخونو څلور زره افغانۍ شوي څلور زره افغانیو کې دې له موږ زر روپۍ ډسکاونټ ورکړی درې زره پاتې شوي نو په پیټ کې موږ سره اوس څو ورکړې اوس یې موږ سره پنځلس سوه ورکړې خو دا نن نږدې مانې زړه بقایا ده دې کې دا نمبر سیټ شوی دی ځکه چې راځي نو په دې پنځلس سوه نولس افغانۍ پاتې شوي که اوس سیف واخلو دې ته به مکمل بل ورکول کېږي په بل کې به د دې هغه چې کمې پیسې په دې ځل باندې ورکړي هغه به هم ښایي او کمې پیسې چې په دې باندې پاتې دي هغه به هم ښایي باقی داری او د دا غاخونو پوزیشن به هم ښایي چې دا کم کم غاخو چې د دې دغه شو که موږ بیرته راځو او د دې کاپی پرنټ کوو کلیک کړو دا شپاړس نمبر بل دی بس رپورټ یې وښایي چې څه دی نو موږ ته ټول کم دا څو پروسیجر دا لري نو که په اوورال کلیک کړو څو پروسیجر لري ټول به بیا ښایي اوورال بل باندې چې کلیک کړو بیا باقی داری هم د دې نه ریسیو کېږي او داسې نور